اوس دا خبره چې حضرت خضر علیه السلام وفات شوی دی او که نشته دی موجود دی د دې سره د شریعت سره مسله متعلق نه ده نو سره عملی نو سره اعتقادي عملی دا چې دا نشته چې خضر علیه السلام ژوندي نو 5 منځونه به کوو که مړي نو بیا به شپږ کوو یا دا نه چې خضر علیه السلام ژوندي نو حج به یو پیره فرض دی او که نه هغه وفات شو نو 2 پیرې فرض دی داسې نه ده د شریعت سره هیڅ قسمه مسله متعلق نه ده خو خضر علیه السلام ژوندي نو هم به 5 منځونه کوو که وفات شوي نو هم به 5 منځونه او اعتقادي ورسره هم څه مسله ټاچ نه ده چې که یو سړی خضر علیه السلام ژوندی لري نو دی پې کافر کېږي الیاذ بالله او که نه مني نو مسلمان جوړېږي هیڅ قسمه که څوک ژوندی ګڼي نو هم څه مسله نشته دی که څوک یې مړ ګڼي نو څه مسله نشته دی اختلاف پکې شته دی د مخکې نه پکې نو د دې وجې نه په دې مسله کې قرآن او سنتو صراحت سره صفا باسې نه دی کړ صراحتي دا نه دي فرمایلی چې خضر علیه السلام وفات شوی دی یا خضر علیه السلام ژوندی دی نو د دې وجې نه د علماو اختلاف د مخکې نه چې کوم دی را روان دی بعضې علما وایي چې حضرت خضر علیه السلام ژوندی دی بعضې علما وایي حضرت خضر علیه السلام وفات شوی دی کوم علما چې وایي چې حضرت خضر علیه السلام ژوندی دی نو هغې استدلال د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث د دې روایت نه کوي حاکم په مستدرک کې د حضرت انس رضی الله عنه نقل کړي دي هغه فرمایي چې کله نبی علیه السلام وفات شو یو کس چې کوم دی په منډه منډه باندې راغی او د صحابو په دې منځ کې ورننوت دسې صحابو د صفونه سری کول او مخې ته تلو سیده نبی علیه السلام له ور ورسېد او ویې ژړل په ژړا شو او بیا صحابو ته متوجه شو دا کلمات ورته وویل چې د هغې مطلب دا دی چې د الله تعالی په دربار کې صبر دی دغه الفاظو مطلب دا دی چې د الله تعالی په دربار کې صبر دی او د هر مصیبت نه یعنی په هر مصیبت باندې صبر کول پکار دی او بدله د هر فوت کېدونکي څیز چې کوم څیز تا نه فوت شو نو د هغې بدله به الله تعالی درکوي تا پې صبر وکړو بچی دې مړ شو تا پې صبر وکړو الله به بدله درکوي بل تکلیف در ورسېدو ستا نه فوت شو او تا پې صبر وکړو نو د هغې بدله به الله تعالی درکوي نبي علیه السلام کور کې ناستې عایشه به یې ورسره ده یو زنانه راله نو د هغې بچی وفات شو نو نبی علیه السلام ورته د عایشې څخه ورته وایي بیبي ته نصیحت وکړه د دې بچی وفات شوی دی نو نبی علیه السلام وفرمایل چې چا 3 ماشومان وفات شي په نابالغتوب کې د دې لپاره جنت واجب شي د دې بخښنه الله تعالی کوي نبی عایشې رضی الله عنها ورته وایي چې د الله پیغمبر چا 2 وفات نه وي نو نبی علیه السلام وفرمایل چې چا 2 ماشومان وفات شي د هغې لپاره جنت واجب شي او دې پې صبر وکړي وفات شي دې پې صبر وکړي دې لپاره جنت نو عایشه به ورته چې د زنانه خو یو ماشوم وفات شوی دی نبی علیه السلام وفرمایل چې چا یو ماشوم وفات شي په ماشوموالي کې دا زنانه پې صبر وکړي نو الله تعالی دې ته جنت ورکړي او د عایشه به په خپل ماشومان نو نبی علیه السلام ته چې ماشوم وفات نشي نو نبی اسلام ته وفرمایل چې عایشه زما غم بیا د ټول امت لپاره غم دی زما غم د خپل ځان تر یاد کړي په هغې د صبر وکړي نو الله تعالی ورله جنت ورکړي نو د نبی علیه السلام مطلب یې دا و چې نبی اسلام ستاسو نه لاړ په دې باندې صبر وکړي الله تعالی به دې بدله تاسو له درکړي او دغه قیم مقام دی د هر هلاک کېدونکي د دې وجې نه هغه طرف ته رجوع او رغبت وکړئ او د دغې خبرې ته ګورئ چې هغه تاسو مصیبت کې مبتلا کوي او تاسو ګوري اصل مصیبت زده هغه کس دی چې د هغه د مصیبت تلافي نه وي دا خبرې به حضرت سړي وکړلې او رخصت شو چې څنګه رخصت شو نو حضرت ابو بکر رضی الله عنه حضرت علی رضی الله عنه دواړو فرمایل وی دا حضرت خضر علیه السلام نو د دې روایت نه علما وی دا روایت دغه علما چې څوک حضرت خضر علیه السلام ژوندی دی نو هغې د دې روایت نه چې کوم دی استدلال کی دا روایت جزري رحمه الله په خپل په حسن او په حسین کې نقل کړی دی دغه رنګې په صحیح مسلم کې یو حدیث دی چې نبی علیه السلام وفرمایل چې دجال د مدینې منورې ته نږدې یو ځای ته به لړ شي او دننه خو داخلېدی نه شي چې هلته کې لړ شي یو کس به ورته د مقابلې دپاره راوځي وي دغه کس به د دغې خلکو د ټولو نه بهتر کس وي بهتر کس به وي دی به د مقابله وکړي نو ابو اسحاق رحمه الله فرمایي چې دا به حضرت خضر علیه السلام نو د دې حدیث نه هم چې کوم دی معلومه شوله چې حضرت خضر علیه السلام ژوندی دی ابن ابي دنیا رحمه الله په کتاب الهواتف کې په سند سره نقل کړی دی چې د حضرت علی رضی الله عنه سره د حضرت خضر علیه السلام ملاقات وشو او حضرت خضر علیه السلام ته
یو دعا هم ښودلې ده چې دا دعا د هر مونځ نه پس وایه الله تعالی به ستا مغفرت هم کړي او الله تعالی به درله ډېر لوی ثواب درکړي. دعا دا ده: یا من لا یشغله سمع عن سمع ویا من لا تغلطه المسائل ویا من لا یبرم من الحاح الملحین اذقنی برد عفوک وحلاوت مغفرتک. دا دعای حضرت علی رضی اللہ عنہ ته ښودلې ده. په دغه کتاب کې دي چې حضرت خضر علیه السلام دا دعا حضرت عمر رضی اللہ عنہ ته ښودلې ده. حضرت علیه السلام علی رضی اللہ عنہ دا دعا ښودلې ده او حضرت عمر رضی الله عنه ته هم دا دعا ښودلې ده. نو د دې حدیث نه هم معلومیږي چې حضرت خضر علیه السلام دا چې کوم دی ژوندی دی. دغه شان د اولیاء امت کې د حضرت خضر علیه السلام سره ډېر ملاقاتونه شوي دي. اولیاء سره ډېر ملاقاتونه شوي دي. او څوک چې وایي چې حضرت خضر علیه السلام وفات شوی دی ژوندی نه دی نو هغوی ته نبي علیه السلام د دې حدیث نه استدلال کوي چې نبي علیه السلام یو پېره د ماسخوتن مونځ وکړو او ویې فرمیل چې تاسو دا شپه اینې دا کومه شپه کې تاسو موجود یې د دې شپې نه 100 کاله وروستو به په دې مجمع کې هېڅوک موجود نه وي. په دې مجمع کې به هېڅوک موجود نه وي. مطلب یې دا و چې 100 کاله پس چې کوم خلک پیدا شوي 100 کاله مخکې نو 100 کاله پس هغه نه وي. دا نو دغه علما د دې نه استدلال کوي چې مطلب دا خو په سوونو نه په زرګونو کلونه شوي دي. نو 100 کاله پس یو سړی مړ کېږي نو حضرت علیه السلام به هم وفات شوي. او حضرت عمر رضی الله عنه وفرمایل چې خلک د دې نه مختلفې خبرې کوي د دې حدیث نه. حدیث یې وفرمایو حضرت عمر رضی الله عنه بیا وفرمایل چې د دې حدیث نه خلک مختلف مطلبونه الي خو د نبي علیه السلام دا مطلب نه و چې حضرت علیه السلام وفات شوی دی. مطلب یې دا و چې په 100 کاله کې یو پیړۍ ختمیږي. بیا حضرت عیسی علیه السلام علیه بالله کو دغه د دې حدیث نه استدلال وشي او د نبی سلام دا مطلب نو بیا حضرت عیسی علیه السلام وفات شوي کنه. او د قرآن مجید په نصوص سره ثابت ده چې عیسی علیه السلام ژوندی دی. الله تعالی ژوندی اوچت کړی دی نه قتل شوی دی نه وفات شوی دی هغه ژوندی دی. نو دا حدیث د دې حدیث نه استدلال چې کوم دی صحیح دا نه دی. حضرت عمر رضی الله عنه دا مطلب نو چې حضرت خضر علیه السلام وفات شوی دی. دغه رنګ ابو حیان په بحر محیط کې متعدد واقعات چې کوم دی نقل کړي دي چې حضرت خضر علیه السلام د اولیاء سره چې کوم دی ملاقاتونه شوي دي. خو اخره کې ورسره دا خبره کړې ده چې والجمهور على انه مات. تفسیر ابو حیان بحر محیط په دې کې ابو حیان رحمه الله لیکلي دي چې د جمهور مسلک دا دی د علماو د ګڼو علماو چې حضرت خضر علیه السلام وفات شوی دی. تفسیر مظهری کې قاضی ثناء الله فانیفتی رحمه الله فرمایي چې د دې ټولو اشکالاتو حل مجدد الفسانی رحمه الله شیخ احمد سرهندی مجدد الفسانی رحمه الله په خپله مکاشفه کې چې کوم دی ښودلی دی. هغه وایي چې یو پېره ما د مکاشفې په حالت کې د حضرت خضر علیه السلام نه سوال وکړو د کشف په حالت کې. دا د اولیاء خپل یو دنیا د په دې عام خلک نه پوهېږي. د کشف په حالت کې ما د حضرت خضر علیه السلام نه سوال وکړو چې تاسو وفات شوي یې او که نه ژوندي یې. نو حضرت خضر علیه السلام ما ته وفرمیل چې زه او حضرت الیاس علیه السلام ما ته تپوس وکړو چې تاسو ژوندي یې که وفات شوي یې. شیخ احمد سرهندی مجدد الفسانی رحمه الله فرمایي نو ما ته وی چې زه او الیاس علیه السلام دواړه وفات شوي یو خو د هغې سره الله تعالی موږ له دا قدرت او طاقت راکړی دی چې موږ د نورو انسانانو شکلونه اختیار کو او د خلکو مدد کو په مختلفو صورتونو کې. یعنې موږ الله تعالی وفات کړي یو وفات یو خو بعضې وخت کې الله تعالی وغواړي نو زموږ د بل چا شکل اختیار کو د مسلمانانو د انسانانو مدد پکې وکړو. نو بس دا ټول اختلاف دی په منځ کې او د دې سره شریعت سره مسله متعلق نه ده نه اعتقادي او نه عملي. خو بهرحال د علماو خپل منځ کې اختلاف دی او د ټولو سره چې کوم دی خپل دلایل دي. که سړی وفات مني هم ټیک ده، که څوک چې کوم دی ژوندی مني نو هم ټیک ده. خو د مجدد الفسانی رحمه الله دا کومه خبره دا ډېره زیاته مضبوطه ده چې موږ الله تعالی وفات کړي یو خو دا قدرت او طاقت الله تعالی راکړی چې بعضې صورتونو کې موږ د بل انسان شکل اختیار کو او په مختلفو صورتونو کې د خلکو مدد کولی شو. دا اختیار الله تعالی موږ له طاقت راکړی.